صبرانه نخیجی زړګی برانه خیجی صبرانه نخیجی زړګی برانه خیجی خبر نه اوم چې داسې لیونی برانه خیجی هغه دې د تهمت د یری مان لری نزی چې څومره می سیزی دومره لوګی برانه خیجی ما ویل نه بچی دې نامن ته خطر ده بیا مو وایه چې لوی شه مزمره برانه خیجی ملګرو سلامونه ستاسو ورور ستاسو ملګری سلمان ساغر یم او نن دغه پښتنو پسې ګرځم د پښتنو دغه رخ پښتنو پسې ګرځم دغه سوي ولس پسې ګرځم نن را سره زما د کلی ډیر جناب مدثرعلي چې د رزل ټي وي اونر دی او دغه رکو شاعرانو پسې ګرځي دغه رکو ملغلرو پسې ګرځي او د هغې نه شاعري ریکارډ کی نو غواړم شاعر خو نه دی خو په شاعرانو مین دی په دغه پښتنو خاوره باندې مین دی په دغه پښتنو باندې مین دی نو زه چې ځو دغه ګران ملګري سره جناب مدثرعلي سره یو څو خبرې وکړو د هغې تعوق چې کم دی نو به هم تاسو ته وکړي مدثرعلي په خپل پروګرام کې درته ډیر زیات هرکلی ډیر زیاته مینه او احترامات دی ډیره مننه ساغر صاحب چې تاسو موږ له مقرره کړه په خپل چینل کې او زموږ نه دا ویډیو کوئ نو ستاسو ډیره مننه زه کوم مدثرعلي صاحب دکا مینوال به تاسو ګوري تاسو به اوري نو چې کله تاسو دا چینل سټارټ کوو نو تاسو رسنه متاثره شوي وې او تاسو چې کم دی نو کم مقصد دی کم ګول دی نو هغه ستاسو څه دی چې تاسو دا چینل جوړ کړی دی او مخ په وړاندې بوځئ دومره خسه کوئ دومره کوشش کوئ دومره ملغلورو پسې ګرځئ شاعرانو پسې ګرځئ نو د دې څه مقصد شته ستاسو ستاسو ته پیسه ملاویږي ساغر صاحب دی هو دا مقصد دی چې کله موبایل لکه ما واغستو نو زه په یوټیوب دومره نه پوهېدم خو بس ما ته ماله د پښتو د ادبي محفلونه او دا شاعران د ویډیوګانې به ماله ماهله راتلې نو ما پکې یو دوه درې وکتې او لومبی چې کوم و نیازک صاحب د وصال مازیګر پروګرام به چلو ډېر ښه پروګرام چلی وسم او مخکې به هم چلو صحیح ده نو هغه به ما کتل او ما به ته ډېرې مزې اغستې او ډېر خوند به ماله راکو نو بس ما وی چې زم دا شانتې د دې په شانتې ګرځم شاعرانو پسې او ادبی میں خپل ریکارڈ کوم نو دا محمد سری سے دا کا دمو وای چی نن سبا د شاعر ٹھن دے شاعران دی بلاشی اللہ دی نورم سیوا کی چی د پختو ادب او د پختو دا پرمختګ چی دے تا پم مخ کلوڑ شی نو د پدک د شاعر بڑے دور کی کم شاعرم ډیر زیات خوخت دے دا غنوم کرا تا مہتا کی خود نو ډیر مننه بو ډیر مننه شاعران هو زما ټول خوښ دي چې کوم د پښتو ژبې خدمت کې زما ټول شاعران خوښ دي خو وخت بدلیږي بازاده دانش صاحب مې هم خوښ و زمیر خان زمیر صاحب مې هم خوښ و خو دې وخت کې مې منیر بنیری صاحب ډیر خوښ دی زړه نه دغه شاعري وګورم او هره ورځ په یوټیوب سرچ کوم چې دغه نوی پروګرام نوی غزل به کله راځي او مونږ به اورو نو ګران ملګرو چې مدثرعلي صاحب چې کم هغه فیورټ کم شاعر دی منیر بنیری نو هغه زما هم دی زما هم ډېر زیات خوښ دی او چې څنګه مدثر خبره وکړه چې زما هر شاعر خوښ دی په پښتو مین په دې خبره باندې مین یي نو زه پرې مین یم نو د منیر بنیری دغه نظم هم به تاسو اورېدلی چې ښه جامه او ښه پیزار در باندې کیږي لالونو کاروبار در باندې کیږي نو نظمونه یې هم ډېر زیات ښه دي خو څه غزل که درته یاد دي د منیر بنیری او نو که مونږ سره هم شریک کړو نو ډېر خوند به وکړي ډېره مننه ساغر صاحب غزل خو ما ډېرې اورېدلې دي خو ماته یادېږي نه زه ډېر کوشش کوم نه یادېږي راته او که یاد هم شي نو چته کاله مړه نیمه کې رانه هېر شي خو دا یو غزل یې دی دا مې یاد کړی دی ډېر په ګرانه چې منیر بنیر صاحب غزل دی چې ښه مستي کوه کاري صاحب زندگی کوه کاري صاحب ښه مستي کوه کاري صاحب زندگی کوه کاري صاحب څو ګوټونه که حرام دي څو لوګي کوه کاري صاحب زبردست
سو گوٹونا دا حرام دی سو لوگی کا وکاری سے معزز دی محترم یہ ملنگی کا وکاری سے دیر خدے دا کدو خوراک ثواب دے غریبی کا وکاری سے دا کدو خوڑل ثواب دے دا کدو خوراک ثواب دے غریبی کا وکاری سے تخو اس پارا بے کے شاعری کا وکاری دیر خدے دا شیر بیا ہوا ہے مدثر صاحب تاسو شاعری ډیر مئین په دغه خاوره مئین نو خپل شاعری ته هم څه داسې رجحان شته او که نشته دی یاره شاعری خو زما تا ته ما وویل چې ډیره مې خوښه ده او دا څو یو نیم شاعر په کې وي چې دا خو لکه شاعر په زوره نشي جوړېدی او دا هم قدرتي شاعري نو ما ډیر زور لګو ډیر کړی مړی مې جوړې کړې خو بس سمی نه خوري کله یو جوړو کله بلو سمی نه خوري خو انشاءالله زما ډیر شوق دی انشاءالله به دې به کوشش کوم صحیح مدثر صاحب الله دې در له نور هم توان درکړي چې دغه ورکو ملغلرو پسې وګرځي او الله دې تعالی نور هم ښه صدر کی کوشش دې کم نه نه تا جاری ساتي چې ته خپل هم څه لیکو کې څه خپل چې کم نینو دغې ته رجحان بوزي ملګرو دغه زمونږ ملګری زمونږ میلمه مدثرو خپل ورور سلمان ساغر لا سره دغه د ګران ملګري د مدثر علي ورکه اجازه چې چرته ښاد آباد او بریالي اوسې د لوی الله پامان.